رحیم السلام علیکم ډیر سټوډنټس امید لرم چې تاسو ټول به ان شاء الله ټیک ټاک کیږي او نن یو شارټ ویډیو کې تاسو سره زه ډیسکس کوم چې هاسپټل مینجمنت څه ته وایي او الله دې موږ تاسو ټول د دې هسپتالونو نه د بیمارونو وساتي او چونکې دا یو نوې فیلډ نن سبا انټروډیوس شوی دی په مختلف مینجمنت ساینسز کې مختلف یونیورسټیز کې لہذا مینجمنٹ خو چونکې ټولز اینڈ ټیکنیکس دی نالج دی نو څنګه چې مختلف ارګنایزیشنز دي پرافټ نن پرافټ ارګنایزیشنز او په هغې کې موږ د مینجمنٹ ټولز نالج یا ټیکنیکس استعمال کوو نو بالکل همدغه شان هاسپټل هم موږ سره یو پرافټ یا نن پرافټ ارګنایزیشن کېدی شي او په دې کې موږ باقاعدګۍ سره د مینجمنٹ ټولز ټیکنیکس نالج وغیره دا استعمالولی شو نو ټول ناول what is hospital یا what are hospitals. So hospitals are the institution providing medical and surgical treatment and nursing care for any ill or injured people. څومره چې بیماران دي یا مریضان دي او څومره زخمیان دي وغیره وغیره موږ تاسو ګورو چې هغې ته لکه باقاعده په دې ادارو کې یعنی په هسپتالونو کې میډیکل او سرجیکل ټریټمنټ علاج وغیره دی ته ورکولی شي دی بیمارو تکلیفونو وغیره چې څونه علاج ممکن وي یا مختلف قسم اپریشنز وغیره کیږي نو دا ټول په دې انسټیټیوشنز کې باقاعده کیږي نو نارملی خو موږ تاسو ټول پیژنو چې هسپتالونه د څه دپاره دي بهرحال دا هسې یو جنرل مینینګ یا ډیفینیشن تاسو ویلی شي دې نه علاوه جی it is an integral part of social and medical organization دا بالکل جی زموږ ستاسو د زندګو او د معاشرې یو ډیر امپورټنټ حصه ده hospitals or the function of which is to provide a complete health care to the needy people. څومره خلک چې ضرورت لري الله مکه بیماران دي نو هغې ته باقاعده د علاج ضرورت وي د میډیسن ضرورت وي د دوایانو ضرورت وي وغیره وغیره نو دا د دې میډیسن ضرورت پوره کولو دپاره باقاعده یو ډیر لوی ارګنایزیشن وي لکه څنګه چې په پېښور کې موږ تاسو ګورو RMI دی نارت ویسټ دی لیډي ریډینګ هاسپټل دی KTH دی نصیر ټیچنګ هاسپټل دی نو دا ټول مختلف قسمه هیلث کیر ارګنایزیشنز دي حاجی بوت کیوریټیو اینډ پریونټیو د ټولو لکه مقصد هم دغه چې وایي موږ د بیمارو علاج وکړو او د بیمارو نه خلک بچ کړو د الله په فضل سو اټ از آلسو ا سینټر فار پرووایډینګ ټریننګ ټو هیلث ورکرز اینڈ سینټر فار بایو سوشل ریسرچ بالکل جی WHO مطابق دا موږ سره یعنی باقاعده هم دغه KTH لکه موږ وایو کنه خیبر ټیچنګ هاسپټل یا لیډ ریډینګ هاسپټل نو دا ټیچنګ هاسپټل ځکه دي چې لکه څونه سټوډنټس میډیکل سټوډنټس دي نو هغې ته باقاعده دلته کې ټریننګ ورکولی شي او هغه د فیوچر غټ پروفیسرز وي چې هغې بیا همدغه طریقې سره ریسرچز کوي او مختلف قسمه ټریټمنټس وغیره جاري ساتي حاجی د دې نه علاوه هاسپټل مینجمنٹ سسټم هم یو ټرم استعمالیږي هغه موږ تاسو ګورو نو چې کله هم یاد ساتئ چې کله هم د سیسټم نوم استعمال شي ورډ استعمال شي یا ټرم استعمال شي نو بس تاسو پوه شئ چې په دې کې بیا درې خبرې لازمي دي یعنی دا به یو کمپیوټر سیسټم وي چې کوم کې موږ سره انپوټس وي هغه باقاعده پروسس کیږي او اخره کې موږ ته آوټپوټس ملاویږي ٹھیک شو جی نو مونږ کوایو چې هاسپټل مینجمنٹ سیسټم ولی ضروری دی یا هاسپټل مینجمنٹ ولی ضروری دی دا غي خبره کو خول د لک شانتي ډسکشن دی په دې باندې معمولی شانتي خبره کو هاسپټل مینجمنٹ سیسټم پرووایډز د بینیفټ اف enhanced administration and control superior patient care بالکل جی هاسپټل مینجمنٹ سیسټم یو داسې کمپیوټر بیسډ سیسټم وي چې هغه زمونږ ټول ایڈمنسټریشن هم کنټرول کوي او چې څومره پیشنټس هغه هسپتال وغیره ته راځي د هغې باقاعده کیر هم کیږي یعنی د هغې خیال هم ساتلی کیږي څومره چې پیشنټس وي ښه بیا چې څونه خرچي کیږي سټریکټ کاسټ کنټرول نو باقاعده د دې خرچو هم دیکبال هم د دې هاسپټل مینجمنٹ سیسټم په ذریعه باندې کیږي او د دې کنټرول او ایڈمنسټریشن او د دې مینجمنٹ په وجه باندې هاسپټل چې دی نو هغه پروفیټیبلیټي طرف ته ځي نقصان طرف ته نه ځي داسې HMS یا هاسپټل مینجمنٹ سیسټم از پاورفل دا ډیر پاورفل سیسټم وي فلیکسیبل وي په دې کې تاسو هر قسمه چینجز د ضرورت مطابق راوستی شئ and it is easy to use and is designed and developed to deliver real conceivable benefits to hospitals
او دا ټول HMS چې دی د دې مقصد هم دی چې وایي څونه هم هسپتالونه دي هر یو هسپتال دپاره خپل یو هاسپټل منیجمنت سیستم وي چې د هغې په ذریعه باندې هسپتال صحیح طریقې سره مینج شي. یعنی ځکه سمپل دلته کې دا خبره وکم چې بھئی د منیجمنت څونه هم فنکشنز دي پلانینګ شو یا ارګنایزینګ شو یا لیډینګ او یا اخره کې کنټرولینګ، نو دا خو چونکې فنکشنز آف منیجمنت دي نو د دې ټولو مقصد هم دغه دی چې څومره هم هاسپټل کې ریسورسز دي هغه ټول ریسورسز صحیح طریقې سره پلان شي، ډاکټران صحیح طریقې سره ډیوټي وکړي، مریضان چې څومره دي هغه صحیح طریقې سره ټریټ شي، د هغې علاج وشي، څومره مریضانو سره میلمانه راځي خلک راځي هغه صحیح طریقې سره مینج شي، څومره کمپیوټرز دي څومره فرنیچر دی هغه د دې مریضانو د ډاکټرانو ټولو ضرورت پوره کړي، یعنی څومره هم چې ریسورسز مونږ لرو هغه صحیح طریقې سره پلان شي، ارګنایز شي، لیډ شي، کنټرول شي وغیره وغیره. نو دا موږ سره هاسپټل منیجمنت سیستم د دې یو انټروډکشن دی. دې نه علاوه جی که تاسو وګورئ نو موږ څه جنرال رولز آف منیجرز لرو په منیجمنت کې، تاسو دا ویلي دي. نو په هسپتال کې هم ایڈمنسټریټرز وي چې هغې ته تاسو ډیوټیانې ورکړي وي، هغې ته تاسو مختلف قسمه ډپارټمنټس ورکړي وي، میډیکل ډپارټمنټ، سرجیکل ډپارټمنټ او اپریشن تھیټرز وي وغیره وغیره. نو دې کې باقاعده مونږ ګورو چې هغه لکه رولز وي د مینیجرز. نو داسې ګوره په هسپتالونو کې څه رولز کیدای شي، نو ګورئ ټولو نه اول مونږ وایو ارګنایز سیټ آف بیهیویر اسوسییټډ ود ا پوزیشن. نو اوس که تاسو وګورئ او پی ډي چې څونه هم ډیلی لګي که نه په یو جنرل هسپتال کې، نو او پی ډي کې بلا شي مریضان راځي خلک ورسره راځي هغه مینج کول، هغې دپاره ډاکټران کینول او په هر یو ډپارټمنټ کې خپل خپل ډاکټر کینول چې بھئی مریض په وخت باندې راځي وغیره وغیره، او د هغه ته ډاکټر میلو شي او ډاکټر باقاعده د هغې علاج وکړي. سیکنډ جی مینیجرز have formal authority over the unit they command and this leads to a special position of status in the organization. همدغه منیجرز دي سره اتھارټیز وي او د دې اتھارټیز مطابق چې دی نو هغه ټول کارونه په دې هسپتالونو کې کیږي. خو دې نه علاوه نور څه جنرال رولز دي چې هغه د دې منیجرز دي په دې هسپتالونو کې هم انټرپرسنل رولز باقاعده دي ته ټریننګ ورکولی شي ډاکټرانو ته، نرسز ته، یا چې څومره هم چوکیداران دي یا اردلیان ورته مونږ وایو وغیره وغیره، نو دې ته باقاعده ټریننګ ورکولی شي. او بلکې که ټریننګ تاسو نوی هسپتال جوړوئ نو په هغې کې باقاعده تاسو ټریننګ ورکوئ دې خلکو ته چې بھئی تاسو مریضان څنګه ټریټ کوئ، دې سره به څنګه خبره کوئ، د دې خبرې به برداشت کوئ وغیره وغیره. دا انټرپرسنل رولز کې راځي د دوو کسانو ترمنځ چې کوم کمیونیکیشن کیږي وغیره وغیره. دغه شان انفارمیشنل رولز کې یو منیجر پرچه تاته درکوي یا هغه ناست وي کمپیوټر ته تاسو ته 10 روپو 20 روپو والا پرچه درکوي، او یا چې کوم ټیسټونه وغیره کیږي هغه ټیسټونو دپاره باقاعده تاسو کمپیوټر سیسټم کې یا هاسپټل مینجمنٹ سیسټم کې مکمل انفارمیشن واچوي چې د هر یو ټیسټ تاسو چې هلته کوئ د هغې انفارمیشن په کمپیوټرز کې موجود وي، باقاعده انټري کیږي، باقاعده ریپورټ جوړیږي او په وخت باندې هغه څه ریپورټ مریض ته میلو شي او ډاکټر ته میلو شي. او دې سره اخره کې ډیسیژن رولز ریپورټس بیس باندې چې څونه هم ډاکټران دي نو هغه ډاکټران بیا باقاعده ریپورټس ګوري او د هغې په بیس باندې هغه بیا دوايانې لیکي وغیره وغیره. نو دا ټول د منیجرز رولز دي، د ډاکټرز رولز دي. لکه لازمي خبره ده چې په هسپتال کې همدغه ډاکټران وي او همدغه ډاکټران بیا منیجرز وي. او دې نه علاوه یو بل لاست ډسکشن، یو شارټ ډسکشن چې پیشنټ سیلف سرویس څنګه حاصلولی شي، فیسیلیټي مینجمنٹ سسٹم څنګه کیږي. ګوره دا ټول کارونه په هسپتال کې موجود دي. بیټر کسټمر ایکسپیرینس او فاینانشل کنټرول پکار دی، داسې مارکیټ سټریټجي پکار ده، امپرووډ پروسیس څنګه امپروو شي، مریضانو ته تکلیف نه وغیره وغیره، انشورنس کلیمز پروسیسنګ ایټسټرا. او دغه شانته ډیجیټل میډیکل ریکارډز دا هم موجود وي او ټایم لږ ولګېږي د مریضانو هم د ډاکټرانو هم او سټاف انټریکشن وغیره هغې سره باقاعده انټریکشن کېږي. نو ګوره دا ټول که مونږ ووایو چې دا ټول یو هسپتال دی نو د دې دپاره تاسو یو داسې کمپیوټر سیسټم تیار کوئ یا داسې خلک انتخاب کوئ چې هغه دا ټول څیزونه صحیح طریقې سره په یو ورځ کې مینج کولی شي. نو دا هاسپټل مینجمنټ باندې ما تاسو لپاره یو شارټ ویډیو جوړه کړه، امید لرم چې تاسو به خوښوئ. تھینک یو جی. چینل سبسکرایب کړئ، نور ملګرو سره شیر کړئ. جزاک الله.